بسم الله الرحمن الرحيم. حديد مباركة سورة شهد قرآن عظيم وشان و پندوسم سورة ده پو مدينه منوره كرا نازل شوه ده نهوش مبارك آياتون لري تلاوات و پختو ترجمه للمري آيات سخة آوري. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الله پنوم چدير زياد مهربان پورا رحم لرون كده. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ده الله پاکی بیان کرده ده هر حق شیچ پزمکی و آسمانونو کیدی و هغبر لاسه ده حکمت سیختنده. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ده زمکی و آسمانونو ده سلطنت مالک هم غده جوان بكي او مرگ ورك ويو پر هر شي قادر ده. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. مغالوم رأي هم ده او رستي هم او خكارا هم ده او پت هم او غد هر شي علم لري. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلد في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. مغزات ديش آسمانون وزمكي فشبقوا ورزوكي پيدا کرل او بیا پر عرش باندي زلندشو هغه پر هغه څه باندې پوهیږي څه چې په ځمکه کې ننوځي او څه چې له هغې نه راوځي او څه چې له آسمانه راکوزیږي او څه چې پر هغه کې خیژي. هغه له تاسې سره دی تاسې چې هر چیرته یې تاسې چې هر کار کوئ هغه یې ویني. له ملک السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. هم هغه د ځمکې او آسمانونو د پاچاهۍ څښتن دی او ټول چاري د پریکړې لپاره د همغه لوري ته ورګرځول کیږي. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. همغه شپه په ورځ کې او ورځ په شپه کې ننباسي او آن د زړونو په پټو رازونو باندې پوهیږي. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. ایمان را وړی پر الله او د هغه پر پیغمبر باندې او لګښت وکړی د خدای په لار کې له هغو شیانو څخه چې پر هغو باندې تاسو واکمن ګرځولی یې. له تاسې نه چې کوم کسان ایمان راوړي او د خدای په لاره کې مال ولګوي د هغو لپاره لوی اجر دی. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. پر تاسې باندې څه شوي دي چې پر الله ایمان نه راوړي په داسې حال کې چې پیغمبر تاسې ته پر خپل پروردګار باندې د ایمان راوړلو بلنه درکوي او هغه له تاسې نه ژمنه اخیستې ده که تاسې پر رښتیا منونکي یې. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. الله هم غزات دی چې پر خپل بنده باندې څرګند روښانه آیاتونه نازلوي تر څو چې تاسو له تیارونه راوباسي رڼا ته مو راولي او حقیقت دا دی چې الله پر تاسو ډیر خواخوږی او مهربان دی. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل
أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. او تاسو باندې څه شوی دی چې د الله په لار کې لګښت نه کوي؟ په داسې حال کې چې د ځمکې او آسمانونو میراث د همدې الله لپاره دی. له تاسو نه چې کوم کسان د مکې له فتح نه وروسته مالی لګښت او جهاد وکړي، هغوی هیڅکله له هغو خلکو سره نشي برابرېدای چې هغوی د مکې له فتح نه مخکې مالی لګښت او جهاد کړی دی. د هغو درجه په وروسته وخت کې له مالی لګښت کوونکو او جهاد کوونکو څخه ډېره ستره ده. اگر که الله لدی دوارو سر غور وعده کرده سی چه تاسی که وی الله ورچخه خبر ده. من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له و له اجر کریم. سوک ده چه الله تا پور ورکری خپور تو چه الله هغت تا چو چند زیاد بیرت ورکری او ده غل پار غور اجر ده. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. په هغه ورځ چې تبه مؤمنان نارینه او مؤمنانې ښځې وویني چې د هغو رڼا به د هغو په وړاندې وړاندې او د هغو ښي خوا ته ځلیدونکي وي، هغو ته به وویل شي چې نن زیری دی ستاسې لپاره، جنتونه به وي چې تر هغو لاندې به وي علي بهېدونکي وي چې هغوی به پکې تل تر تله اوسېږي. همدغه دی ستر بریالیتوب. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. هغه ورځ به د منافقانو نارینه و او ښځو حال دا وي چې مؤمنانو ته به ووایي لږ زموږ خوا ته وګورئ تر څو چې موږ ستاسې له رڼا نه څه استفاده وکړو، خو هغو ته به وویل شي شاته واوړئ، خپله رڼا بل چېرته ولټوئ. بیا به د هغو ترمنځ یو دیواله حایل کړای شي چې په هغه کې به یوه دروازه وي، په هغې دروازه کې دننه به رحمت وي او دباندې عذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. وغوی به مؤمنانو ته ناری وهی و به وایي آیا موږ له تاسې سره نه وو؟ مؤمنان به ځواب ورکړي هو، خو تاسې خپل ځان په خپله په فتنه کې واچو او زموږ د تباهۍ په انتظار کې وي او د خدای په ژمنه کې په شک کې وغورځېدلی او دروغو هیلو تاسې وغولولئ تر دې پورې چې د الله فیصله راغله او تر وروستي وخت پورې هغه غټ غولونکي یعنې شیطان تاسې د الله د لطف او رحمت په باب وغولولئ. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. نن به نه له تاسې نه څه فدیه قبوله کړای شي او نه له هغو کسانو نه چې هغوی ښکاره څرګند کافر شوي وو. ستاسې استوګنځی دوزخ دی، همغه ستاسې کار جوړونکی دی او دا ډېر ناوړه عاقبت دی. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فقال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ایا د ایمان راوړونکو لپاره لا تر اوسه پورې هغه وخت نه دی راغلی چې د هغو زړونه د الله له ذکر نه نرم شي
او د هغه د نازل کړي حق په وړاندې سر ښکته کړي او هغوی د هغو خلکو په څیر نشي چې هغو ته مخکې کتاب ورکړی شوی و. بیا چې اوږده موده ورباندې تیره شوه نو د هغو زړونه سخت شول او نن له هغو نه زیاتره فاسقان شوي دي. اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الايات لعلكم تعقلون. خو هيږي چې الله زمکه ته د هغې له مرګ وروسته ژوند بخي. موږ نښانی تاسې ته څرګندې روښانه درښودلي دي. ښایي چې تاسې له پوهې نه کار واخلئ. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. لنارینو او خدونه چې کوم کسان خیراتونه ورکوونکي وي او الله ته حسنه پور ورکړای دی غوی ته په باوري ډول څو برابر زیات ورکړ شي او د هغو لپاره بهترین اجر دی. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. او کوم کسانو چې پر الله او د هغه پر پیغمبرانو ایمان راوړای دی هم غوی د خپل پروردگار په نزد صدیقان یعنی رښتینی کسان او د حق شاهدان دي د هغو لپاره د هغو د کړو اجر او د ایمان رڼا ده. او کوم کسان چې کافر شوي دي او زموږ آیاتونه دروغ ګڼلي دي هغوی دوزخیان دي. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولهو وزینة وتفاخر بینكم وتکافر في الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الاخره عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع خو په هغه چې د دنیا د ژوند لدی پرته بل څه نه دی چې یو لوب او ساتيري او ظاهر زیب او سنگار او ساس په خپل منځو کې پر بل باندې ویاړي دل او په مال او اولاد کې پر بل باندې د مخکې کېدل او هڅه کول دي. د دې مثال داسې دی لکه چې یو باران وشو نو په هغه سره درا پیدا کیدونکو نباتاتو په لیدلو سره بزګران خوشاله شول. بیا هغه کښت پخیږي او ته وینې چې هغه ژیړ شو بیا هغه بوس ګرځي. د دې برعکس آخرت هغه ځای دی چې هلته کافرانو ته سخت عذاب دی او د الله مغفرت او د هغه رضا ده د مؤمنانو لپاره. د دنیا ژوند د غولونې له متاع پرته بل څه نه دی. سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وزغلی یو لبل نه د وړاندې کېدو هڅه وکړي د خپل پروردگار د مغفرات او د هغه جنت خواته چې د هغه پراختیا د اسمانونو او ځمکې په څیر ده چې تیار کړی شوی دی د هغو خلکو لپاره چې پر الله او د هغه پر پیغمبرانو ایمان راوړی وي. دا د الله فضل دی چاته چې غواړي ورکوي او الله د ستر فضل خاوند دی. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم
والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد هیڅ مصیبت داسې نشته چې په ځمکه کې ستاسې پر خپل نفس نازلیږي او موږ هغه پیدا کولو نه مخکې په یو کتاب کې نه دی لیکلی دغه څه کول د الله لپاره ډیر آسان کار دی دا هر څه د دې لپاره دی تر څو چې تاسو ته هر زیان وی چې پر هغه باندې زړه مات نه شي او چې الله تاسو ته درکړي پر هغه د تکبر کولو لپاره خوشاله نشي الله داسې خلک نه خوښوي چې خپل ځان لوی شي ګڼي او ویاړي هغه کسان چې په خپل بخیلی کوي او نور بخیلی کولو ته هڅوي اوس که څوک مخه اړوي نو الله بی نیاز او ستایل شوی دی لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز من خپل پیغمبران لرو خانو څرګندو نښانو او هدایات سره ولېږل او له هغو سره مو کتاب او تله نازل کړل تر څو چې خلک پر عادل ولاړ وي او اوسپنه مو راکوزه کړه چې په هغې کې ډېر زور دی او د خلکو لپاره ګټې دي دا د دې لپاره کړی شوي دي چې الله ته معلومه شي چې څوک د هغه له لیدلو پرته د هغه او د هغه د پیغمبرانو مرسته کوي بېشکه الله ډېر قوي او برلاسی دی ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون من نوح وإبراهيم وليغل او ده غود وارو پزوزات كم نبوة وكتاب كي خود بیا ده غول اولادین چا هدایت غره کړ او زیاتر فاسقان شول ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون له هغه وروسته مونږ پر لپسې خپل پیغمبران ولېږل او له هغه ټول وروسته مو عیسی د مریم زوی ولېږل او هغه ته مونږ انجیل ورکړ او کوم کسانو چې د هغه پیروي غوره کړه د هغه په زړونو کې مونږ خواخوږي او رحم واچو او رهبانیت هغوی په خپل رامنځته کړ مونږ هغه پر هغه باندې نو فرض کړای خو د الله د رضا په لټه کې هغوی په خپل دغه بدعت راویست او بیا د هغه د رعایت چې کوم حق او هغه ادا نه کړ له هغوی نه چې کوم کسانو ایمان راوړی وو د هغو اجر مونږ هغوی ته ورکړ خو له هغو نه زیاتره کسان فاسقان دي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمته ویجعل لکم نورا تمشون به ویغفر لکم والله غفور رحیم اے هغه کسانو چې ایمان مورا وړای دی ل الله نه ویریږي او د هغه پر پیغمبر محمد باندې ایمان راوړي الله به تاسو ته د خپل رحمت دوه چنده برخه درکړي او تاسو ته به هغه نور په برخه کړي چې د هغه پر وړاندې کې به تاسو زی او تاسو ګناه به درو بخي الله ډیر بخونکی او مهربان دی لئلا يعلم اهل الكتاب الا يقدرون على شيء من فضل الله وأن
إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم تاسی باید همدغه کړنلاره غوره کړئ تر څو چې اهل کتابو ته څرګنده شي چې هغوی د الله فضل اجاره کړی نه دی او دا چې د الله فضل د هغه په خپل لاس کې دی چاته چې خوښ شي ورکوي او هغه د لوی فضل خاوند دی.